محسن نقوی په لاهور کې یو ځل بیا د چمپیئن ټرافی حوالے سره پریس کانفرنس کړی دی چې درې غټې کوېستنې دنه په دغه پریس کانفرنس کې وشوې. آی سی سی نوی چیرمین جیشا منتخب شو. آیا اوس جیشا د آی سی سی نوی چیرمین شو؟ نو اوس د آی سی سی رویه پاکستان سره څنګه ده؟ ځکه جیشا د انډیا ده او د انډیا او د پاکستان خوا لري تاسو له معلومه ده. نو اوس جیشا د آی سی سی چیرمین شو نو پاکستان سره دغه رویه څنګه ده؟ د دې حوالے سره محسن نقوی څه ویلي دي؟ بل انډیا هایبرډ ماډل ومنلو کنه؟ دې حوالے سره محسن نقوی څه ویلي دي؟ بل دریم چې کوم غټ سوال هغه نه شو هغه د ټرائی نیشن سیریز حوالے سره شو چې یو سور وځي مخ یو ویلا کې تاسو سره ما ویلي مو چې د انډیا او د پاکستان د چمپیئن ټرافی نه مخکې یو سیریز هم دی چې د دریو ملکونو سیریز به یو پکې انډیا به یو پاکستان به یو ورسره به یو بل ملک نیوزیلینډ انګلینډ مطلب تکړه ټیم به وي. نو آیا دغه سیریز پاسبل دی که نه کیږي به که نه کنه؟ دې حوالے سره محسن نقوی څه ویلي دي؟ دا درې غټ کوېستنې ته شوې وي. په دې باندې په دې ویډیو کې مکمل تبصره کوو. ویډیو خپله هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. ټول نه پہلا سکیجول باندې خبره کوو چې د چمپیئن ټرافی شیډول تر اوسه پورې ولې نه دی جاری شوی. شیډول چې کله هم د آی سی سی ټورنامنټ راځي نو تقریبا نو ویر ورځې مخکې د دې شیډول جاری کیږي. چمپیئن ټرافی کې دوه میاشتې پاتې دي، 65 ورځې پکې پاتې دي، خو تر اوسه دغه شیډول لا نه دی جاری شوی. نو دې حوالے سره محسن نقوی وي چې آی سی سی د چمپیئن ټرافی حوالے سره څه مسایلو کې نښتر او چې کله هم دا مسایل حل شي نو شیډول به جاری شي. جی بل محسن نقوی د ټرائی نیشن سیریز حوالے سره څه ویلي؟ په دې باندې بعد کې خبره کوو. خوړومنی چې کم مین خبر دی د ویډیو چې کم خطاسو په کې هم انټرسټیډ یي چې د آی سی سی چیرمین جیشا جوړ شو نو د آی سی سی پاکستان سره رویه څنګه ده؟ نو دې حوالے سره محسن نقوی وي چې زه فی الحال په دې ټاپک باندې خبره نه کوم، فی الحال دا خبره نه ډسکس کوو ځکه چمپیئن ټرافی خبرې اترې روانې دي او که چېرې زه په دې ټاپک باندې خبره وکړم نو چمپیئن ټرافی لته مسله جوړېدای شي. جی ځکه آی سی سی کردار داسې دی چې د بهر چا سره ایکولی چلی نه ده چې څومره هم قوانین دي اب د پټولو بورډونو باندې ایکولی امپلیمنٹ کوي. دا نه چې یو ملک سره پیسې ده یو ملک زیاته پیسې ریوینیو جنریټ کوي آی سی سی دپاره. لکه مثال به دلته داسې درکم چې آی سی سی مثال به دلته پلار درکم د ملکونو مثال به دلته بچو درکم. اوس انډیا چې کوم دی د آی سی سی یو داسې زویره چې هغه زیاته پیسې ګټي نو اوس آیا پلار به دغه چې کوم زیاته پیسې ګټي کوم زوی زیاته پیسې ګټي هغه به پریفر زیات ورکوي کنه؟ ټولو ته به ایکولی حصه ورکوي. د پلار جایداد دغه جایداد به ټولو باندې ایکولی ډیوایډ کیږي. دا خو نه چې یو زوی زیاته پیسې ګټي نو هغه به پکې یو کنال نیم زیات ورکوي. نه، داسې به نه کیږي. دا د موږ په اسلام کې هم نشته. هر زوی به ایکولی حصه وي. نو دغه رنګ آی سی سی چې کوم دی ټولو بورډونو ته ایکولی دغه چې کوم روز دی په ټولو بورډونو باندې به ایکولی امپلیمنٹ کوي. دا نه چې پچا به امپلیمنٹ کیږي او پچا نه. نو دې حوالے سره محسن نقوی ویلي چې په دې باندې زه فی الحال لا خبره نه کوم ذکر آی سی سی چې کوم د موږ مسله د هغه فی الحال روانه ده. جی بل ٹرائی نیشن سیریز حوالے سره محسن نقوی ویلی دی چې د ٹرائی نیشن سیریز حوالے سره خو زما هیڅ قسم شرط نشته دی، خو تر سوچ د چمپیئن ٹرافی مثلا نه وی حل شوی نو داغه پاغه مطلب داغه نمخ کی زړه د ٹرائی نیشن سیریز حوالے سره هیڅ قسم ڈسکشن نسم کوله. او ٹرائی نیشن سیریز چې کوم دی دا آی سی سی اپروف کوي. آی سی سی له طرفه به اپروف کیږي به فیصله کوي هغه نه پس به موږ تیار یو د آی سی سی خبرې لا. نو داغه حوالے سره هم محسن نقوی صدا سي کمپلیټ جواب نه دی ورکړی. بل انډیا هایبرډ ماډل له تیار ده کنه؟ نو په دې باندې هم ډسکشن ویلا فی الحال روان دی. لا تر اوسه پورې د آی سی سی د چمپیئن ټرافی ډسکشن نه دی ختم شوی. جی بل اپډیټس د ویډیو کتلو زیاته مننه. وسلام.